د جاهر جنازمه جایز ده د سر جنازمه جایز ده اختلاف په ابزلیته او په ادمی ابزلیت کې ده ته ته چاوي د دماغ د لچا خراب کړي دي چې جنازه وشو ده و, و نش ولا نه میزان ته په لاس کې چادر کړی ده لکه د مسلې تحقیق کول په کار دي هم زه په خپل باندې جنازه چې چاله کومه سرر جنازه کومه او ما تر غورخ کړیږي خصوص کې په جاهر جنازه کې جایز وتو هم ما او جنازه پسې کوم هم او د سم راهلي حدیث سليمان چې وفات جی دا یو بل سوال لې چې اغه تیر ورځ باندې د حافظ سلمان بٹ صاحب رحمه الله تعالی دا جنازه په منصور اللهور کې د جماعت اسلامي پاکستان په پا هډ کوارټر منصور اللهور کې د حافظ محمد ادریس صاحب حفظه الله دا جنازه اغه وکللو په جاهر باندې وکلله او منګم کتل او ماتړېره ملګرو ویډیو راولېګل چې د دې باره کې د سوي نمایل ځه جمعه ورځې باندې کم ځمن بیان کیږي نو پاږی کې ان شاء الله دې مسلې وضاحت منګوکو چې حافظ ادریس سي باقیده په جاهر باندې جنازه کړی دا الله اکبر نپسه سورۃ الفاتحه ویلې دا دا غی نپسه بیا سورۃ ویلې دا او دا غی نپسه بیا درود ویلې شوو دا په اخر تکبیر کې ډیر دعاګانی کړی دي نو په هغه باندې بعضی ملګرو ډیر وی اکشن اغسته دی او د خلکو ری ایکشن پر اغله دی چرته دا جماعت اسلامي ولا په جهار جنازی کوي او بعضی مفتیانو صاحبانو خو په کډم لیکلیږي د یو مذهب نه معلومه او کله یو شن جنازی کوي کله بل شن جنازی کوي زره دی مسلې تحقیق کومه یعنی د و ذات ز کوم په دوو پہلو غانوونیو پہلو خداده چې جماعت اسلامي پاکستان د یو اسلامي تحریک دی او د دې په دستور کې باقی دا مولانا مودودی رحمه الله لیکلي دی چې په جمع... جماعت اسلامي دی یو مسلک نمندې بلکې به دي کې هر مکتب فکر والا داخله دي یعنی یو شافعی المسلک په دې کې رغنیته غستې شي حنفیو المسلک په کې هم غستې شي اهلی حدیث په کې هم غستې شي لیازه پدی جماعت اسلامي پاکستان کې اهلي حديث فقيدي شوافي فقيدي حنابيله فقيدي کم چې دي خوانو المسلمون کم خلق دي په مصر کې اکثر حنابيله دي کم چې په ترکي کې دی یاغه حنابتي پاکستان کې به کې اهلي حديث تمشته او دارنګي احناب پي همشته پدی بنیاد باندې جماعت اسلامي د خبره باوند نه چاغه د خامخه سری جنازي وکی زکه چې په جماعت اسلامي کې هو قسم ما قسم خلق موجود زکه د د دی اقامت دین دی تحریک ته دی خبره هو دا او د دې سره سره زاستاپزين کې دا خبره مراجعه ست غواړم معلومات باقیده وکړم داسې مې نه یو چې په پټو سترګو باندې خبرې کوم ما ټلیفون منصوره تکړم مخ کې یو جنازه راغلی و دلاش. نو آلته یو خبره راغی وکړل چې ګوره منصوره تکله سوک جنازه راوړي لاش نو دلته باقیده اغوی وېچره زمنګ جنازه په جاهر باندې تاسو کوي نه اغيله جنازه په جاهر باندې کوي او چې کله چې منګله جنازه تاسو سره نو کوي سره نو ورل کوي یہ خدا خبر اوس راځو د مسلې فقہی پهلوله او د دې وضاحت کو هغه دا ده چې جنازه دوان جایز ده سرن جنازه هم جایز ده او جاهرن جنازه هم جایز ده البته من دا خبره کو چې من غوایو سری جنازه افضل ده د جہری جنازې نه حرمینو کوم سری جنازي کی من تیر کال پروري کې عمر له تلو شلوزه من تیر کړی دي په شلوزه کې چیر ته هم یو جناز په جاهر من نه اوریدلې ټوله سری شوې دي خو دا مطلب نه دی چې را په جاهر جنازه ثابت ندي فجہر باندې هم جنازه کیږي او سرن جنازې هم کیږي دوان جنازې جایز دی البته سلور تکبیرات پکې دي په اول تکبیر کې سنا او الحمدو دوان پکې ثابت ته الحمدلله موږ په دې مسله باندې تحقیق کړل دی په دی... یعنی سنا ده نو سنا سبحانك اللهم تتموي او الحمدو تیموي دا پدې کې چې اختلاف نشته چې پاتې حواله جایز دی کنه جایز دی یعنی اهل حدیث او شوافیه همنی البته حناب علماء هم داوی چې فاتحه په جنازه کې ویل جایز دی البته او چې تلاوت پنيت باندې ونه وي د قرات پنيت باندې ونه وي نو حناب هم د دې خبري قائل دي دا چې دا خبره نشته چېرې فاتحه په پا جنازه کې ویل نه دی ثابت حناب هم قائل دي شوافیه هم قائل دي اهل حدیث هم قائل دي یو خبره خداده او په دویم تکبیر کې وسره بیا درود شریف ته باندې علی صلاتو السلام علیکم درود چې من غوایو او په اخر تکبیر کې بیا دعا غانی دي سرب اوس دا خبر اكو چایه په جاهر باندې چې ثابت تر د دې سد دلیل شته کو نشته زبر دې یو سو دلایل وي ما یو روایت اغه مشهور روایت دی حضرت طلحه ابن عبید الله رضی الله تعالی عنه فرمای طلحه ابن عبید الله رضی الله و فرمای و سوال لی تو خلف ابن عباس ماده ابن عباس شاته منزکو علا جنازتي رجل دی یو سړي په جنازه باندې یو سړی مل دے عبد الله ابن عباس مونستمح کې شو ابن عباس په جنازي څوک دی ابن عباس هغه صحابي دی چ بوخاری کې حدیث ته عبدالرحمن ابن عوف یو ورځې په حضرت امیر فاروق باندې تراځ وکول تد عبد الله ابن اباز څنګه سره پدی پا پارلیمنت کې پدی پا جرګو کې کی ولي کینه د پښان خو زمنګ بچی دی ورته ویل تاسو په دنيشه دا ډیر جور عالم دی وی امتحان یو وخت کې ته واغستو عبدالرحمن ابن عوف په بسمنګو منله 10 بشرو د دقیقه ویلیت منو ترجمان القرآن ورته ویل شوی دی نبی صلی الله علیه و سلم ته دعا کړ اللهم علمه الكتاب وسنن الله په قرآن حدیث باندې پوهه بخاری الفاظ یاللهم علمه الكتاب والحکم الله په حکمت باندې پويکا حکیم انسانو دغه ابن عباس رضی الله عنهما و جنازه وکړه نو یې په جاهر فیها و په دې کې په جاهر باندې قراتو کو په تیز باندې حتی سمعنا وی. وی و دا سي په جاهر جنازه کوله چې منګه واوري د تلہی ابن عبید الله وای و خدای ساتي په دغه وخت کې صحابه کرامو سری جنازی هم کولې جهری هم کولې تلہی ابن عبید الله د دې وخت پهوره دا سي جهری جنازې نیولې ديلې وې کله چې دا جنازه ختمه شولا وې ما د ابن عباس لا سونو چې تر دې خوښه وې ما ته تاسو وکړو چې تاغه په جهر باندې جنازه وکړه ویل ما ته ابن عباس ویل چې سنت حق سنت حق سنت دې دا اې دا جهر سنت دې او حق دې لا ثابت دی ابن عباس و د سنت وې له هغه منغوایو سرم سنت دې او جهرم سنت دې نو دا دلیل شو دا دلیل دې د دې سره سره یو بل روایت د استامخې پیش کوم هغه ده, ده, ده چې کوم مشهور روایت دی عوف ابن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي عوف ابن مالک زما د دې دلیل وي ما هغه وی سمعت النبي صلى الله عليه وسلم الفاظ د تو ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ما رسولنا واوردل په دې غوګونو باندې اوریدل خلک په غوګونو باندې کوي اوسو کې په جهر باندې او وی هغه اوري وي ما ده نبی صلی الله علیه وسلم نو واوردل چې سړی مړو د وای کولا چې اللهم اغفر له و رحمه و عافه و عفو عنه او وسی مدخله او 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 عبارت ونقيه من الذنوب كما نقيت ثوب الابيض من الدنس دا دعاګانی وکړلې دا قسمه قسم, قسم دعاګانی چیکل وکړلې او دا سی ویلو چې الله تعالی په دبان رحم وکرم وکا وکړلې چې دا دعاګانی ما ووریدلې نو ول زمار مان راغه حته تمنې ته ان اكونه ان الميت په ماي الجرمان زمړوي جنازه په ما بنې کړه وي وداد وعगाने صحابه الكرام واورد لي كانوا لا صحابه الكرام لي دريم دليل دريم دليل اغه حديث ته ابن اسقع رضي الله تعالى عنه فرماي والنبي صلى الله وسلم جنازه ولا او دا فاز ويل اللهم ان فلان ابن فلان في ذمتك وحبل جوارك فقه فتنه القبر وعذاب النار اللهم انت اهل الوفاء واهل الحمد دا فاز ما يلا ترى بلان كيدا بلان في زمتك استاپ زمواري كيدا الله تعالى جنت تبوزا وحبل جوارك استاپ گاون كيدا ها فقيه فتنه القبر ده قبر ده عذاب وساتا وعذاب النار جهنم دورني وساتا انت اهل الوفاء الله توفى داري توفى دار ذاتي انت اهل الحمد دا دعو ابن مالك حديث مرتبيش کو دواصله ابن اسقریه متریته پیش کو د طلحه ابن عبید الله ریته پیش کو بلکی بخاری کې خدا الفاظ دی چې ابن عباس او رسدسی ویل چې نه ما جهر ته بها لتعلموا ان انها سنتن په جهر مې جنازه وکړه لا تدیر پارج تاسو پوښی چې دا جنازه په جهر باندې سنت دا البته د اختلاف پکې دی د حازمیر دی پاته هی تر راځي دی او د حازمیر دی جنازې تر راځي دی دوه احتمال پکې دی پاته هم سنت دی او دا جهر جنازې هم سنت دی په دې جو باندې د جهر جنازې هم جایز ده د سیر جنازې هم جایز ده اختلاف په ابزلیته او په ادمی ابزلیت کې دی دا تاته چاوي د دماغ د لچا خراب کړي دي چې جنازه وشو ده و نشوله نه میزان تله پلاس کې چادر کړی دی لکه د مسلې تحقیق کول پکاره دي هم زه په خپل باندې جنازه چې چاله کومه سره جنازه کومه او ما تر وغورخ کړی کیږي اوسوک چې په جاهر جنازه کې جایز وتوه مهمه او جنازه پسې کوم هم او د سومره اهل حدیث سليمان چې وفات کیږي در ټول مشران د شیخ عبدالسلام مرحوم جنازه په جاهر باندې شومنګ تیاد دي او مولانا کوم چې دا اوس مشهر عالم دی پښاور کې عبدالعزیز نورستانی سی پکړی و هغه تیر روز باندې د مولانا شیخ غلام الله رحمتی سره جنازه په جاهر باندې وشوله او په کورس باندې چې په کوم باندې حافظ سلمان بٹ مرحوم مفاتو په روز باندې د شیخ مفات شهو لهدازه د جاهر جنازه او د سیر جنازه د وانه جایز دی له وسعت نظری پیدا کول پکار دی او جگړې په دی باندې کول پکار جنازه بس اللہ تعالی تذاریک ولی او په کومه طریقه باندې چوش ولا بلکې بعض علمان خداوي کسړې سرند جنازم کوي نو په د آخري تکبير کې دا په جهر باندې الفاظ په تیزه تېزباني او چې خلک یې واوري خلک یې تیادي هم کوي نو دا مسئله شولا د جهر او د سرند جنازي خږي